اخي استهدفك بخورك. ارمانا يارا چرته ستا سره مي ظالم کار ده راځه چې ځو چرته جنسيا ارمانا راځه چې دا دې زه ته دې بوزما الته کې خلق قسمتونه ازمي کې دې شي چې مړه ته پکې کروپتی شي او اے مړه چې زمونږ دا ورځ دې ترام خې شي کنه راځه مړه ولي ونیا اوس پزتا ته سو ويم ترا پورې ملنډ کې نه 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 مړه راځه دا څه خبره نه ده دا خلق مړه په قسمت باندې مالدار کېږي راځه راځه مړه راځه و یار ته زما خبره خو لږه واوره کنه نه نه مړه قسم دې کړې یو خبره مو منم راځه مړه راځه ته زما خبره واوره لږ هوش کې راشه ګوره دا ته څه د وړو وړو خبرې کې قسمت ازمي ټول پتی شي داسې نشي کېدی مړه نه مړه موږ نه جواري کوو نه غلا کوو نه شوکي کوو خپل قسمت ازمي یو ظالمه راځه ګوره زه دې یار یم زه اخر ستا د فایدې سوچ کوم راځه مړه که دا شته ورځې نه دي دا نورې ورځې خو بېخې شي کنه راځه مړه راځه مار مارله د خاورو سره خاورې شو ما خو یې چې ما ته به سکون ملاو شي ګاډي به بنگلې به خو زما نصیب خراب ده اگر شبنم مجھے کہے کہ میرے لیے آپ اپنے آپ کو گولی مار تو میں تیار ہوں کیونکہ میرا نام ارمان ہاغ ارمان کم چی دا جبر پتیارو کے لکہ دا سوار لسم اس کو مائز علی گی تغیگی او شرغیگی ملمانے سما فی غارو او تاسو تاسو دا سپر جرا سبر دا اللہ پا مان او بیا دا پارا چند پا دی پارا کی ما بسیران شی ما دا خل زنا ہمیشہ ہمیشہ دا پارا باسا ملمانے ہمیشہ ہمیشہ دا پارا السلام علیکم خان جی وعلیکم السلام وعلیکم السلام منگا اولی دل دی چی دل تی قسمتونا معلومی گا دل منگا یو نمبر راکا دیل گرزی نگر بسی را گلی واللہی چی غلیبا دیل زیاد پریشانا گلی کچری منگا ہم دا قسمت بدل شی تاسو ډیر لکی کسان معلومی گی په آخری وخت کې رالی په دې کې ډیرو کسانو انټری کړې ده کېدای شي چې دا کوم پتیانو تاسو جوړ شي وګوره دومره خلکو پکې انټری کړې ده دا آخري نمبر دی په تاسو دوو کسانو کې به یو کس انټری کوي ټیک ده یار ته پکې خپل نوم ولیکه نه ته به پکې نوم لیکې نه نه یار داسې نشي کېدی ته ولیکه جانسې ولیکه نه نه ارمان ولیکه جانسې بس جانس ضد مکو یار ارمان ولیکه السلام علیکم جی او بخ مخا بخ مخا اے لکی کسان معلومی گیا لکی کسان
زمانہ عجب خان خو ایکسیڈنٹ مکو اللہ تعالیٰ تی دمکڑی کاکا دا خو ډیر بد شو عجب خان کار سمو خو بیا هم یو انسان و یو مسلمان او دا خو نشو ولې چې د چا په مرګ باندې او د چا په نقصان باندې خوشحالېدل نه دي پکار ارشاد بچے ننانوے کسان خوراو نہ خطو خدا سوا نمبر گورا چدا دے چا دے سر جی دا خدا ارمان نہ خطو ارمان دیر خوش قسمت انسان میں دیر خوش قسمت کروڑ پتی شی بچیا کروڑ پتی ہلو سو خبر ہے کوئی جانسی خبر مبارک سے جانسیا استاد یار ارمان بانڈ راختے دے کروڑ پتی شو بچے کروڑ پتی دس ہے یا اللہ استا لاکھ لاکھ شکر دے زما خپل ارمان یار خبر کم بارے بابا پا خیر آلی اگر دی خوارا شا جی بابا دا پورا دیر زر روپای دی دیر زر خو بابا دا دومره پیسی چرته دی بچیا ارمان خان لده خدای پاک بالا جانا ورکی اکیلو طول اخل کلی پیسی ورکی مال امرا کری خو بابا ارمان خان سوکتے بچیا و دیر خی انسان دی ناول غریبو اللہ پی رحمو کو ارمان ارمان خان شو شرنم بچے زور زما منظر شبنم دا تا سکڑی دی ارمان تا سر سمرا مینا کول او تا آغا پزل سورے سورے کو تا خانے دی کڑی خو شبنم تا ارمان للاڑا شا او معافی تی اغاڑا کی دیشی چی آغا تا معاف کی ارمان خوستا دا ارمان به اچر تم پورا نشی ارمان خوزه تا سر واده نکوم ولی چی دا مادرن دار ده زبا دا هاگی چا سر واده کوم چی دا چا سر بنگلی گاڑی ایزتی شورتی سگونی آرامی دا هاگی چا سر بواده کوم او تو یو غریب سڑائی تو با مالا سر آگی ارمانا زخپل جون دا محل پا زی پا جنگڑا کی نشم تیرا والا زمارا او تو خو یو غریب سڑائی تو با مالا سر آگی ارمان خان ما معاف کا زمانہ غلطی شوی دا او ما تا پتہ نہ وا او ما ستا سره ډیره بے وفائی کړی دا او ما معاف کا
چا نه معافی غواړې؟ د کوم ارمان خبره کېده؟ ارمان خو تا مخکې مړ کړی دی. ستا ارمان خو مخکې مړ شوی دی. تا خو ارمان په زړه سوری سوری کړی دی. او بیا ته زما نه ولې معافي غواړې؟ زه خو هم هغه غریب ارمان یم، هغه غریب ارمان یم د چا زړه، د چا زړه چې تا ریرې کړی دی. دا زما غلط فهمی وه، زما نه ډیر بد شوی دی. بس شبنم بیگم بس، خبر دا وی چې زما د مخې نه اخواشه اخواشه، خو چې ستا د لاسه، ستا د لاسه ما خپل ټول عمر په دار تیر کړی، ستا د لاسه ما ټول عمر په غمونو او پاندې خلو کې تیر کړی، ستا د لاسه ما بیګا او سبا جوړوي. زمانه ډیر بد شوی دی، ته ما یو ځل معاف کا، ولې چې زه تا سره ډیره مینه کوم. بس شبنم بیگم بس، ستا د خولې نه د مینې دا خبرې خوند کوي، ولې چې تا ته خو ما ویلي وو که نه چې یو نه یو ورځ به ته زما خواله ضرور راځې. او نن الله تعالی وخت بدل کړی دی. اوس وایه شبنم بیگم، څه دپاره راغلې؟ څه دې پکار دی؟ عزت، شهرت، بنگله، گاڑی، وایا کنه بے وفا شبنم؟ نه ارمان نه، زما هیڅ نه دی پکار، زما ستا مینه پکار ده، او زه ستا سره ډیره مینه کوم. بدای شبنم بیگم چې زما د مخې نه خوښه، ځه جانسیا ناس خو زما سره، خو سوچ دې بل ځای دی. ولی ونی یو مستا په باره کې سوچ دی، او یو مې د خپل یار ارمان په باره کې سوچ دی، نور زما څه سوچونه دي؟ دا سوچونه پرېږده، تازه چې د مینې یو څو خبرې وکړو. ولی ونی زما ستا دا میلاوېدل خو صرف ته واده پورې دي، د واده پورې. خو دا راته ووایه که نه چې خپل کور ته وایم په سره ډولۍ کې کله بوځې؟ ته هیڅ غم ونه کې، په راروانه هفته کې زما ستا د واده خبره جوړېږي. مړې pama pama pa panini pama ga ga mare re sa pama pama pa.